السلام علیکم ملګرو. خدای دې وکړي چې ټول روغ جوړ خوشحاله اوسئ او امید لرم چې ژوند به مو ښه روان وي. مخکې ویډیوګانو کې مې یو څو ورځنۍ جملې داسې نور ویډیوګانې مې برابر کړي. په دې ویډیو کې مې تاسو لپاره یو داسې درس برابر کړی چې یو څو لغاتونه چې موږ په ورځني ژوند کې یعنی موږ چې یو چیرته ځو، یو دفتر ته ځو او که یو پرفکچر ته یا بل چیرته هلته موږ یو فرمه ډکو، نو دا لغاتونه موږ لپاره هغه فرمه کې ډېر پکارېږي. لیکن هلته خو البته زیات وي، خو لیکن یو څو لغاتونه چې مثلا ماته لږ مخیمه ښکاره کېدل چې مثلا د دې ډکول یعنی په هغه د یو فرمې په ډکولو کې دا لغاتونه ډېر مهم دي. نو یو څو دانې مې تاسو لپاره یې دلته یوځای کړي دي او غواړم چې تاسو ته تشریح کړم او امید لرم چې ورباندې پوه شئ. او که چیرې تاسو کوم مشکل لرئ نو تاسو کولی شئ چې په کمنټ کې راته ووایئ چې زه د هماغې په باره کې یو ویډیو برابر او تاسو ته یې اپلوډ کړم. اوس راځئ چې درس شروع کړو. مخکې له دې چې درس شروع کړو، که چینل مو سبسکرایب کړی نه وي نو چینل سبسکرایب کړئ او په بیل آیکن یعنی زنګ په علامه باندې کلیک کړئ چې هر کله مونږ یو نوی ویډیو شروع کړو تاسو ته یو نوټیفیکیشن راشي او تاسو هغه ویډیو ووینئ. اوس راځئ چې درس شروع کړو. نوم دو فامی، نوم دو فامی یعنی کورنۍ نوم. نوم دو فامی کورنۍ نوم یعنی بعضې وختونو کې یوازې هلته لیکل شوی یوازې نوم. نوم معنا کورنۍ نوم. نوم د فامی او یا نوم چې لیکل شوی وي تاسو پوه شئ چې دا تاخلص یا کورنۍ نوم پوښتنه کوي. ورپسې لیکل شوی وي پخې نوم. پخې نوم، پخې نوم معنا خپل نوم دی. مثلا ستا نوم احمد دی، پخې نوم کې به احمد لیکي، صافی دی تخلص دی نو نوم دو فامی کې به صافی لیکي. پخې نوم. دت، دت، دت معنا وای تاریخ. لو دو نسانس، لو دو نسانس، لو دو نسانس پیدایښت ځای. دت دو نسانس، دت دو نسانس، دت دو نسانس پیدایښت تاریخ. ژور معنا ورځ، موا معنا میاشت، انې معنا کال. هلته به درې شیان لیکئ: ورځ، میاشت، کال. pays de naissance، pays de naissance، pays de naissance پیدایښت هیواد یعنی تو په کوم هیواد کې پیدا شوی. مثلا تو یو افغانی، آیا پیدایش دې په افغانستان کې شوی او که په پاکستان کې او یا په بل کوم هیواد کې، کوم یو هیواد کې چې پیدایش دې شوی نو هغه به دلته لیکي. ورپسې راځي سیکس. سیکس معنا جنس. موږ تاسو ورته جنس وایو، دوی ورته سیکس وایي. معنا نارینه یا که ښځینه یعنی مذکر او که مؤنث. مسکولان هلته بیا آپشن ورکړل شوی مسکولان، مسکولان، مسکولان معنا مذکر. مسکولان وای مذکر ته یعنی نارینه. فیمینا، فیمینا، فیمینا معنا مؤنث یعنی ښځینه. ښځه که چیرې ښځه وي فیمینا. اتا سیویل، اتا سیویل معنا مدني حالت. اتا سیویل، اتا سیویل مدني حالت. مدني حالت خو موږ تاسو ټول پوهیږو چې مجرد یا واده شوی دې لپاره استعمالیږي. سلیباتر، سلیباتر معنا مجرد. سلیباتر معنا مجرد. سلیباتر مجرد. وف، وف، وف معنا کند نارینه ته استعمالیږي. وو، وو، وو کنده ښځې لپاره استعمالیږي. مغیي، مغیي، مغیي معنا واده شوی. مغیي معنا واده شوی. سپاره، سپاره، سپاره معنا جلا شوی. دیورسی،
دیوورسی طلاق شوی یعنی طلاق شوی دیوورسی طلاق شوی دا یو څو مهم لغاتونه وو چې هر کله یو فورمټ کې هلته دا ډېر مهم دي امید لرم چې ورباندې پوه شوي به یاستئ که چیرې ویډیو مو خوښ شوی وي نو کولی شئ چې لایک او شیر کړئ چې نور ملګري هم وویني او خپل نظر په کمنټ کې راسره شریک کړئ